د قرآن کریم د ترجمې یو نویوم درس العمران سورت او 52 آیات. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. فلما نکلچی احس درک کړو یعنی احساس کړو عیسی علیه السلام منهم د اغوی الکفر کفر یعنی انکار قال اغه علیه السلام ویلی من څوک دی انصاری زما مرستندوی الله د الله تعالی په لار کې. قال وویلی الحواریون حواریونو یعنی د عیسی علیه السلام پاکو او مخلصو ملګرو نحنو مونږ یو انصار الله د الله تعالی د دین مرسته کوونکي. آمنا مونږ ایمان راوړی دی بالله په الله تعالی باندې وشهد او ای عیسی علیه السلام ته شاهد شه بأننا په دې باندې چې مونږ مسلمون مسلمانان یو. ربنا ای زمونږ ربا آمنا مونږ ایمان راوړی دی بما په هغه څه انزلتا چې تا نازل کړي دي واتبعنا او مونږ پیروي کړې ده الرسول د پیغمبر علیه السلام فکتبنا نو ته ولیکه مونږ مع الشاهدین د شاهدی ویونکو سره. په دې سبب چې د عیسی علیه السلام تبلیغ او دعوت د یهودي علماو په ګټه نه و، نو اکثره یهودي علماو یې د دنیا د فایدې د لاسته راوړلو دپاره مخالفت وکړو. نو د هغه علیه السلام د منځه وړلو دپاره یې داسې توطیه او تدبیر جوړ کړو چې عیسی علیه السلام نعوذ بالله بېدینه او مرتد شوی دی او غواړي چې تورات او د موسی علیه السلام دین ختم کړي. او دا خبره یې د وخت پاچا ته هم ورسوله چې بالاخره پاچا یې د مرګ او وژلو حکم ورکړو. ومکرو او اغوی یعنی د یهودو علماو د عیسی علیه السلام د وژلو تدبیر وکړو. ومکر الله او الله تعالی د عیسی علیه السلام د وژلو څخه د بچ کولو تدبیر وکړو. والله او الله تعالی خیرو بهتر دی الماکرین د ټولو تدبیر کوونکو نه. اذ یاد کا آغا وقت اذ کله چې قال وفرمایل الله الله تعالی یا عیسی ای عیسی علیه السلام انی
بېشکه زه متوفیکه ستا د روح او مادي جسم پوره اخیستونکی یم، ورافعکه او ستا د روح او مادي جسم پورته کوونکی یم، الیه زما لوري ته، ومطهرکه او ستا پاکونکی یم، من الذین د هغو خلکو نه کفرو چې هغوی کافران شوي دي، وجاعلو او ګرځونکی یم، وجاعلو او ګرځونکی یم، اتبعوکه د هغوی چې ستا پیروي یې کړې ده، فوق الذین د هغو خلکو د پاسه کفرو چې هغوی کافران شوي دي، الی یوم القیامت د قیامت د ورځې پورې، ثم الیه بیا ماته مرجعوکم ستاسو ټولو بیرته راتلل دي، فاحکمو نو فیصله به وکړم بینکم ستاسو ترمنځ فیما په هغه څه کې کنتم فیه تختلفون چې تاسو په هغې کې اختلاف کولو، فاما الذین نو هغه خلک چې هغوی کفرو کافران شوي دي، فاعذبهم نو زه به هغوی ته عذاب ورکړم، عذابا شدیدا ډیر سخت عذاب، فی الدنیا په دنیا کې، والآخرة او په آخرت کې، وما لهم او هغوی ته نشته من ناصرین د کومک کوونکو نه، یعنی څوک چې د الله تعالی د عذاب نه اخلاص کی داسې کومک کوونکی د دوی دپاره نشته دی، واما الذین او هغه خلک چې هغوی آمنو ایمان راوړی دی، وعملوا الصالحات او هغوی نیک عملونه کړي دي، فیوفیهم نو هغوی ته به پوره ورکول کیږي، اجورهم ثواب د هغوی، والله او الله تعالی لا یحب نه خوښوي الظالمین ظالمان، ذالک دا چې بیان شو، نتلوه مونږی لولو علیکا پتا باندې، من الآیات د آیاتونو، والذکر الحکیم او د حکمت نه د ډک نصیحت څخه، ان بشکه مثلا مثال عیسی د عیسی علیه السلام، عند الله د الله تعالی په نزد، کمثلی په شان د مثال آدم د آدم علیه السلام دی، خلقه هغه جل جلاله هغه یعنی آدم علیه السلام جوړ کړو، من تراب د خاورو څخه، ثم بیا قال هغه جل جلاله وفرمایل له هغه ته کن شا یعنی انسان شا، فیکونو
نو انسان شو. الحق دا چې بیان شو د عیسی علیه السلام په باره کې همدا حقیقت دی. الحق حقیقت دی. من ربک ستا د رب د طرف څخه، یعنی چې عیسی علیه السلام د الله تعالی بنده او پیغمبر دی، او نه دی په خپله او نه یې مور مریم علیه السلام د الله تعالی سره په خدایۍ کې شریکان دي، ځکه چې عیسی علیه السلام د مریم علیه السلام زوی او مریم علیه السلام د عمران علیه السلام لور ده. یعنی دواړه د انسانانو په سلسله کې پیدا شوي دي. اول دا چې دواړه انسانان دي، او دویم دا چې پیدا شوي دي. نو انسانان او هر شی چې هغه په خپله پیدا شوی وي په خپله مخلوق وي، مور او پلار لري، غذا خوري، مرګ پې راځي، هغه هیڅ کله الله نشي کېدلی. فلا تکن نو ته مه کېږه من الممترین د شک کوونکو څخه، ځکه چې د الله تعالی تعریف داسې دی چې اول قل هو الله احد، الله تعالی یو دی، مگر د عیسی علیه السلام او مریم علیه السلام په شان بی حسابه انسانان نور هم موجود وو. دویم الله الصمد، الله تعالی هیچ چاته محتاج نه دی، مگر ټول کائنات الله تعالی ته محتاج دي. مگر عیسی علیه السلام او مریم علیه السلام په دنیاوي معاملاتو او ژوند کې د نورو انسانانو کومک ته ضرورت لرلو، ډوډۍ، جامو، اوبو او هر شي ته لکه د نورو انسانانو غوندې ضرورت لرلو. لم یلد ولم یولد، نه یې څوک زیږولی او نه د چا نه زیږېدلی، یعنی نه د الله اولاد یا لور او زوی شته، او نه د چا اولاد دی. مگر مونږ ګورو چې مریم علیه السلام د عمران علیه السلام اولادو، یعنی لور یې وه، او عیسی علیه السلام یې زیږولی وو، یعنی عیسی علیه السلام د مریم علیه السلام نه زیږېدلی وو. څلورم او هیڅوک د الله تعالی سیال او برابر نه دی، یعنی په کائناتو کې یو شی هم د الله تعالی په شان نه دی، مگر د مریم علیه السلام او عیسی علیه السلام غوندې نورو انسانانو هم دوه سترګې، دوه غوږونه، دوه لاسونه، دوه پښې وغیره درلودل، او په ډیرو دنیاوي معاملاتو کې یې ورسره مشابهت لرلو. نو د الله تعالی تعریف په عیسی علیه السلام او مریم علیه السلام باندې نه تطبیقیږي، فلهذا دوی دواړه د الله تعالی بندگان او عیسی علیه السلام صرف د الله تعالی پیغمبر او بنده دی. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین.